مرزاباد بسم الله الرحمن الرحيم تاسو څنګه پته ده موږ آل فیډریشن میټینګ شو هغه کې دا فیصله شوې وه چې موږ پریس کلب ته مظاهره کوو او ګورنمنټ ته به دا یو سافټ پیغام ورسوو چې کوم یونیورسټو کې د مالی بحران دی او زموږ تنخواګانو کې اضافه نه کیږي زموږ هر څه لونسونه بند دي او رینټ دی او ګریشن او نور څه ډېر شیزونه داسې میډیکلي بند دي داسې د ماشومانو فیسونه بند دي داسې په تاسو ته علم کې راولو د پریس په ذریعه گورنمنٹ دا خبر سوچ پ ایگریکلچر سٹے کی طرز پر تنخواہ نہ ور کڑے شوی شیف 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 دا ډیر دا افسوس او دا شرم خبر دا چې یو یو تعلیمی ادارہ کی چې کم ملازمین د سپورټانو خدمت کوي او دا قوم معماران جوړې دا کی چې کم دیږي تخپل هو حق نه ملاوي کی نو موږ دا خو یو پرمن مظاهره وکا او ان شاء الله چې زموږ بل پروگرام دا لري کوم ته گورنمنٹ یو ورځ دو کی او زمونږ چې کوم د یو شوې انتظامي دي هغه سي انتظام ونکړو د پیسو د تنخواګانو او د دې نورو لوسونو 15% ډي آر اے لوس دی 35% دی او په پینشن کې 70% دی او چې کوم تیر کال اضافه شوې ده هغه دې نوښتو کې لاندې ملو شوې او د کوم تیر کال پینشن کې اضافه شوې هم لاندې ملو شوې لہذا موږ د ګورنمنټ ته دا پیغام ورکوو د میډیا په ترو چې را زمونږ د یونیورسټو دا مالی بحران دا دی چې کوم ادارې دی حل کی او زر تر زر دی دی تا فنڈ ور کی او شکم انڈسٹرو کی شکم انتظامی ناسی دی اغید ان دی فکر ہو کی نو لہذا مونگ با دی آئندہ دا پارا شکم دی سخت اقدام نا شکم دی بیا شکم دی مونگ سخت اقدام نو چھتا ہوئے چونکہ بیا طلبہ و تعلیمی لگا ماحول خرابی کی او مونگ توری انشتے با انشاءاللہ پروگرام نشے بندہ ہوا کدا مسئلہ حل نشو انشاءاللہ پک تو انشاءاللہ السلام علیکم السلام علیکم میرے عزیز بھائیو ہم سارے جو کیمپس سارے کی پی کے کی یونیورسٹی کے ملازمین آئے ہیں 1 to 16 سارے ملازمین آئے ہیں تو مسئلہ یہ ہے کہ یونیورسٹیوں میں جو مالی بحران ہے اور تنخواہیں میں اضافہ ہوتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے وہ ہمیں 2-2 سال ہوئے ہمیں نہیں ملے ہیں اور بھی مالی بحران کے بہت مسائل ہیں اور سرنٹ کے اور پوزیشن کے اور میڈیکل اور اس کے مسئلے ہیں تو بچوں کی فیسوں کا مسئلہ ہے اور اس طرح جو مسئلے ہیں وہ سارے مالی بحران تھے جو جس میں یونیورسٹی کے انتظامیہ کا بھی قصور ہے اور خاص کر گورنمنٹ کا بھی قصور ہے کہ وہ صوبائی گورنمنٹ جو ہے نا وہ 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے نا ہماری یونیورسٹیاں وہ صوبائی گورنمنٹ کے انڈر آتی ہے تو صوبائی گورنمنٹ کا یہ جو ہے نا اس پر یہ اس کا لازم ہے اس پر کہ وہ یونیورسٹیوں کو مالی بحران سے نکالنے کے لیے ایمرجنسی ریلیف فنڈ کرے اور سالانہ گرانٹ کا بھی انتظام کرے تو ہمارا یہ احتجاج جو ہے نا یہ بھی پرامن ہے اگر اس میں مسئلہ حل نہیں ہوا تو ہم پھر اگلا اسٹیپ لیں گے آئندہ علامہ کے لیے انشاءاللہ اگلے ہفتے میٹنگ بلائیں گے اور پھر انشاءاللہ ہمارا پروگرام جو ہے نا وہ تمام یونیورسٹی کو مکمل تالا بند ہڑتال کریں گے انشاءاللہ ٹھیک ہے